رشيتي يوكلو دورو ريو وحدة لسنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نقول نمخي كتنكو منوالو تا خفلونو خيندو تا زمونږ طرف نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د دې مبارک پروگرام په سلورمه برخه کې د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره مونږ یو پیر بیا ټول یو بل ته مخامخ شو، او د الله سبحانه وتعالی په بې شمار نعمتونو کې یو نعمت دا دی چې انسان له توفیق ورکی د دین د بیانولو او د دین د اوریدو. او ځکه یو حدیث کې راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی خوش قسمت انسان هغه دی من طال عمره وحسن عمله، چې عمر اوږد شي او عمل یې ښایسته شي. کال بعد په دې پروګرام کې مونږ د یو بل سره ملاویږو، یو بل ته مخامخ کیږو، نو دا د الله سبحانه وتعالی یو اوچت او لوی نعمت دی. او د ټولو نه مخکې زه او بیا زمونږ دا څومره ملګري چې دلته ناست علما کرام او بیا تاسو، مونږ ټولو پکاره چې دې موقع نه ښه پوره پوره فایده واخلو. د هغې نه بعد بیا زه د پیغام چینل او د دې مبارکې ادارې خاص شکریا ادا کوم چې دوی سره دومره غم دی د دې مسلمانانو پښتنو، او دې غم راغستی دی چې دوی ته به قرآن او حدیث څنګه رسي، او دې غم راغستی دی چې دوی ته به پاک او سوچه دین او پاک عقیده او نظریه دا به ورته څنګه رسي. نو زه دوی شکریا ادا کوم، او الله سبحانه وتعالی دی دا اداره همیشه قائم او دائمه لري، او الله سبحانه وتعالی دوی په دې پروګرامونو کې، د دوی په دې آواز کې، د دوی په دې چینل کې دی رب العالمین برکت واچي. د هغې نه بعد بیا دلته موږ سره درانه درانه علما ناست دي او ملګري ناست دي، نو دې ټولو په اجازت سره زه یو څو خبرې به وکړم. د الله سبحانه وتعالی پیژندل، معرفت الله، په دې موضوع کې دوه خبرې ډېرې اهمې دي. یوه اولنۍ خبره، او دا زما ذهن ته په هغه ټیم کې راغله چې کله شیخ صاحب تاسو چې معرفت الله د الله مبارکې به خبرې کوو، نو دوه خبرې زما ذهن ته راغلې، او دا زما تجربه ده. مخکې ما یو پیر بیان کړی او په دې باندې دغه زموږ رب دی، په دې عنوان باندې زما یو محاضره وه. هغه ټیم کې دا دوه خبرې زما زړه ته راغلې وې، بیا هم زما زړه ته راغلې، او هغه دې ملګرو ته او دې کتونکو ته ټولو ته بیانوم. دوه خبرې د الله مبارکې چې خبرې کینو، دوه خبرې زړه ته راځي. یوه، په دې موضوع کې ډیر خوند پروت دی. اولنۍ خبره ده، په دې موضوع کې ډیر زیات خوند دی، او خوند په کې په دې دی چې د مخلوق په باره کې خبرې نه دي، خالق په باره کې خبرې دي. او څومره چې ستا د چا سره محبت وي، نو دومره چې ته د هغه په باره کې اوري او خبرې کوې، نو هغه به دله خوند درکوي. زموږ د خپل رب سره محبت دی، او هر مؤمن محبت دی. د دې رب په باره کې چې څومره مورو، نو زموږ هغه محبت د هغه سره ډیریږي، او په دې خبرو کې یو خوند پروت دی. انسان وایي چې په مخه مې د الله په باره کې اورېدې، ځکه د مؤمنانو چې کم د ایمان په اوچتو درجو کې وجه سره چې دوی د قرآن سره ناشنا جوړي، هغه دار چې دوی چې دا خبرې اوري، نو په زړه کې، په دماغو کې، په هر دغه کې دا خبره ده چې دا خبرې د هغه رب دي چې هغه زموږ خالق ته زموږ معبود دی. نو په دې موضوع کې خوند ډیر پروت دی. کله ناکله پکې سړی ننوځي، نو سم پکې ننوځي، نو چې ننوتې بیا پکې دا دویمه خبره راځي، کومه چې ما تاسو ته چې دوه خبرې اهمې دي. او دویمه هغه یره، زه درته په الله باندې قسم خورمه چې اوس هم دې ټیم کې یو ناشنا په انسان باندې یو قسمه یره راځي چې کله د الله په باره کې خبرې کوي، په دې یریږي انسان چې دسې نه چېرته څه کمی زیاته ونه کمه، او چېرته دسې څه ونه وایم چې هغه د الله د شان سره نه ښایي، یا دسې څه ونه وایم چې د هغې نسبت الله ته نشي کېدی. نو دې باب کې دوه مسلې. یو، دا موضوع خو ډېره خوندوره ده، کومه چې د دې کال دپاره غوره کړی شوې ده. الله دې مونږ ټولو له توفیق راکړي، ټولو علماو ته، چې دوی د دې موضوع حق ادا کړي.
خو اهم خبر او اهم نقطه به کیدار چې احتیاط او احتیاط د الله مبارک خبري د ګرد عام چا مبارک خبري نه دی د یو انسان مبارک مخلوق مبارک کی خبري مزیاتی مو کړی نو به ورسته به چل کو خبره به زیل بیا راولو خو د رب العالمین مبارک چې خبري کې نو سل پیری په اول سوچ کې چې دا خبر زړه الله مبارک کوم نو د سې سید او کنه الله سبحانه تعالی دې مونږه مونږ ته پوره پوره توفیق راکړي چې دې موضوع حق ادا کړو دا غینه بعد دریمه خبره غدا معرفت الله د الله پیجندل د څومره اهم دي د مؤمن د پاره کته سودې خبره کې سوچ کړی علما او ملګری ناشتي د دې انسان چې کړه د الله نه لري کیږي او په ژوند کې ګناوونه ډیریږي او نافرمانیان ډیریږي دا غي ډیر اسباب دي بنیادی وجه هغه دا چې د غرب نه دی پیژندلې د کم رب چې دی بندگی کوي او هغه رب نه دی پیژندلې د کم رب چې دی نافرمانی کوي کچرته دا الله سبحانه وتعالى پیژندلې وي او دا غ په بارک یو ریدلې وي نو چرته به د دې مسلمان نه یا د دې مسلمانې خزینه ځنه به ګناه نه وي شوی او نه به نافرمانی کوله وجه د نافرمانیانو د ډیریدو دا ده او د ګناوونو هغه دا چې اکثر مسلمانان خپل رب نه پیژني صرف دا خبره کوي چې الله لا اله الا الله موږ د الله بندګي کوو زموږ په الله باندې ایمان دی خو الله څوک دی درته پته نشته زه خو دا پرېږده عوام خو عوام دي دوکې خو ډېرو ته پته نه شي چې الله څوک دی داسې مولیان پکې شتي دی چې هغو ته دا پته نه شي چې الله څوک دی ګډوډ دي په دې خپلو مسلو کې ګډوډ دي په دې خپلو عقیده کې کله د الله مبارک یو سوی کله د الله مبارک بل سوی الله کم ځکې دی هغه عالم ته چې هغه فارغ یې مدرسې نه هغه ته هم دا پته نه شي چې الله کم ځکې دی هغه عالم ته چې هغه نه مدرسې نه فارغ دی هغه ته هم دا پته نه شي چې الله څه نومونه دي د الله څه صفات دي د الله د نومونه او صفات مبارک به څه عقیده ساتو څه به نه ساتو نو چې د مولیان پکې بعض داسې شتي چې هغوی الله صحیح نه پېژني نو عوامو کې خو به داسې ډېر زیات دي چې هغوی به خپل رب صحیح نه پېژني نو ډېره اهمه موضوع ده او ان شاء الله په دې روانو حلقو کې او په دې روان وخت کې به تاسو د دې موضوع نه او د دې علماو نه به ان شاء الله په دې باره کې ډېره ښه استفاده وکړي الله سبحانه وتعالی موږ ټولو ته توفیق راکړي په دې روانو خبرو باندې د عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين نن که موږ د دې خبرې اصلاح وکړو چې موږ الله رب العالمین وپیژنو او د هغه جلال او محبت زړه ته کوس کړو نو زموږ ډېرې مسلې به اوارې شي زموږ معاشره به جوړه شي او زموږ د الله رب العالمین سره داسې محبت پیدا شي چې بیا به موږ ګناه ته نه ورځو زموږ قدم به ګناه ته نه ورځي بلکې زموږ به د ګناه نه نفرت پیدا شي خو چې کوم سړی د الله رب العالمین په جانګلو په زړه کې نه وي نو هغه ته بیا ګناه کول آسان دي او هغه ته بیا هر قسم معصیت چې نو هغه ډېر په فخر باندې کوي او هغه په هغه کې سهار نه محسوسوي ځکه چې هغه الله رب العالمین نه پیژندلې شیخ ابو حسان صاحب نن سبا د سوشل میډیا دور دی او سوشل میډیا کې کزنی فائدمن چیزونه الته زنی داسي خرابیانی می چې هغه د معاشره د تباہی سبب جوړیږي نو دې په حواله باندې موږ دا خواهش دي چې تاسو په دې باره کې خبر وکړي چې ځینې خلک اکثره وخت داسې یو خبرې داسې یو شی هغه خلک شیر کوي بېله تحقیق نو دې باره کې تاسو موږ مشاهدین ته صحیح هدایت ورکوي محترم شیخ احسان الله صاحب ډېر یو ښکلی خبره را مخې ته کړه او ډېره اهمه مسله چې نن سبا خو د سوشل میډیا دور دی او د دین خلاصون نشتی او هر کور ته او هر جیب ته ننوتی دی خو مسله هغې کې سلبیات ډېر دي او فواید په کې مشتي خو هغه سلبیاتو کې یوه خبره هغه دا ده چې بې تحقیقه خبر نشر کول که هغه دنیاوي دی او که هغه دیني دی نو دا کار د شریعت په نظر کې او د شریعت په رڼا کې څنګه دی الله سبحانه وتعالى د اسلامي معاشري د پر آداب خولي دي چې اسلامي معاشره بسنګي اسلامي ملک بسنګي اسلامي کورنۍ بسنګي
الحمد لله زمنګ شریعت یو خبر هم نه پرې خو هر خبره واضحه کړی ده او خپ کلی طریقې سره خپ ډیر وضاحت سره واضحه کړی ده. یو ادب چې الله د اسلامي معاشري لپاره خول دی هغه ده چې کلم تاسو ته خبر را ورسی نو بغیر د تحقیق به خبر مخې ته نه رسوي. الله سبحانه وتعالی سورة الحجرات کې وایي: یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. کله چې یو فاسق انسان تاسو ته خبر را ورسی فتبینوا، ښه د دې خبرې وضاحت طلب کوي، ښه تحقیق وکړي، ښه پسې وګرځي، ښه دا خبره چاڼ کوي. د هغې نه بعد که دا خبره ثابته شوه چې شتي بیا نشر کړه، بیان یې کړه، که ثابته شوه چې نه نه دي بس بیا پرېږده. ان تصیبوا قوما بجهاله، داسې نه چې د دې خبر د لاسه چې ته نشر کړې مسلمانانو ته نقصان ونه رسي، داسې نه ستا دنیا پرې خرابه نه شي، داسې نه چې ستا آخرت پرې تباه نه شي. که دا خبر دنیاوي او که دا خبر دینی، او دنیاوي اخبارو ته ګوره، په دې فیسبوک کې اکثر به تاسو وینئ چې خبر به نشر کړی پلاني ملک کې دا چلو شو، په پاکستان کې دا وشو، افغانستان کې دا وشو، سعودي عرب کې دا وشو، دغه وشو. خالي دې خبر مصدر څه دی؟ مصدر یې نه دی معلوم، چا دا خبره کړې ده هغې پته نه لګي. خو هسې په مسلمانانو کې یو شور به جوړ کړي، مسلمانانو کې به یو یره راولي، مسلمانانو هغه سوچ او غم فکر هغه به ښه ډېر کړي، صرف د دې دپاره چې د ده د صفحې هغه لایکس ډېر شي، د ده د صفحې متابعین ډېر شي، د هغې دپاره به ده یو طریقه شروع کړي. خو بیا چې دا خبر دیني بیا خو طبعي ښه ډېره ده، ځکه چې نقصان د دنیا هم دی او نقصان د آخرت هم دی. حدیث به نشر کړی، بس حدیث یو طرفه سلی کړی او لاندې به خبرې لیکلې، اوس دا پته نه شي چې دا خبره په رښتیا په حدیث کې راغلې ده او که نه ده. خو ده ولیدو په فیسبوک کې، په واټساپ باندې، په ټویټر کې، په یوزی کې، بلځي کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نے فرمایا، او بس لاندې یو خبرې لیکلې که دا خبره هغه کړې ده که نه ده کړې، اوس درې ته پوه شو. که خو اکثر به پکې لیکلي وي حضرت علی کرم الله وجهه نے فرمایا، بس خبره ده په علي رضان پسې تپاو نشر کوي. د دې خبرو تحقیق پکار دی. میسج به ولیږي وي دومره پیرې لا اله الا الله ووایه، او که دا دې لسو کسانو ته ولیږل رزق به دې پراخ شي، او که دا دې ونه لیږل نو دا د نقصانات به در ورسي. چا ویلې دا خبره؟ چا کړې دا خبره؟ په قرآن کې راغلی ده، په حدیث کې راغلی ده چې دسې کوه او دسې نشر کوه. میسج به وکړي وي نن د جمعې شپه ده او زمونږ اراده ده چې یو لاک پیرې درود ووایو په رسول سلم باندې. میسج مخکې نشر کړه، او که مخکې دې نشر نه کړو نو په الله به دې ایمان نه او په آخرت به دې ایمان نه. داسې خبره شو، بعض یو پوسټو کې بیا لاندې ورته ولیکي په آخره کې وي شیطان به دې ته منع کوي، شیطان به دې منع کوي د شعر کولو نه، خو ته ته منع نه شي ته به شعر کې. دا خبرې زموږ په شریعت کې نشته. یو خو تا چې را کوم پوسټ نشر کړی دی د دې څه حقیقت ته یوه دویمه خبره دا ده که چېرته دا پوسټ ته حقیقي وي او تحقیقي خبره وي، آیا په شریعت کې دا شته چې یو سړی باندې دا خبره داسې لازمول که په الله او په آخرت ایمان زما پوسټ به نشر کړی ده چې ته په شریعت کې راغلی په دې طریقې سره؟ نو ډیر تحقیق پکار دی په خبرو نشرولو کې او په حدیثونو نشرولو کې. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. د دې سترګو به الله تپوس کوي، د دې غوږونو به الله تپوس کوي، د دې ژبې به الله تپوس کوي، د هر څه مبارک کې به زموږ نه تپوس کیږي. وقفوهم انهم مسؤولون. الله په قرآن کې وایي قیامت پر ورځ به الله ملائکو ته وایي چې ودروي دا خلک، زه به دوی نه تپوسونه کوم. دا نه چې تاسو شی نشر کو قصه ختمه شوه، د دې ټولو ذمهوري په تا باندې ده. د قیامت پر ورځ به تا نه دې تپوس کیږي. نو زما ټولو وروڼو او خویندو ته د دې مبارک چینل نه دا پیغام دی چې سم نشر کوي که هغه دنیاوي او که هغه دینی، د ډېر تحقیق نه بعد چې کله پته ولګي چې او دا خبره برابر ده، مصدر معلوم شي، حقیقي خبره ده، د مسلمانانو لپاره فایده مند خبره ده، نو د هغې نشر کول بیا جایز دي، او که دغه پکې نه وي نو د هغې نشر کول هغه بیا نه دي پکار. والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد. راشي چې یو کلو د ورورې او د وحدت لاسونه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زما د اسلام خوږو ورونو او محترمو مشاهدینو، څه اعمال صالحه نیک عملونه داسې دي چې هغه د مؤمن دپاره په ورځ د قیامت کې په تله د میزان چې ډیر په کار راځي،
او که په دې باندې مونږ سوچ وکړو د قیامت په ورځ به مونږ ډیر زیات محتاج یو. یعنې یوې حسنې ته او یوې نیکۍ ته به مونږ محتاج یو، ډیر زیات به پریشان یو، ځکه د هغه ورځې احوال او د هغه ورځې تکلیفونه او کړاوونه دا د انساني تصور نه بهر دي. نو د دې د وجې نه د هغه اعمالو کوشش پکار دی چې د هغې د وجې نه زموږ تله د میزان درنیږي. او دا علما کرامو لیکلي دي تقریبا اته نه اعمال دي چې په هغې باندې تله د میزان درنیږي، او د دې ډېر اهتمام پکار دی. فمن ثقلت موازینه فهو في عیشه راضیه. الله فرمایي چې د چا تله د حسناتو درنه شوله په ورځ د قیامت باندې، نو دا به د مزو په جون کې دا به هم خوشحاله وي او جون به هم خوشحاله وي، ځکه چې د دنیا مشکلات به ختم شي، دا کړاوونه به ختم شي، دا دردونه به ختم شي، او د جنت نعمتونه به ورته نصیب شي او د رب العالمین دیدار به ورته نصیب شي، نو ځکه به دا په خوشحاله جون کې. په هغه اعمالو کې لکه ذکر شه، په ذکر باندې تله د میزان ډیره درنیږي، او خصوصا دا ذکر چې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم، دا ډیره خوږه جمله ده او ډیر درانه کلمات دي. وجه دا ده چې په دې کې زموږ د رب الله سبحانه وتعالی تسبیح بیان شوې ده او د هغه حمدونه پکې بیان شوې دي، او دا د الله سبحانه وتعالی ډیر خوښیږي چې یو بنده د هغه تسبیح او د هغه حمدونه بیانوي. لکه حدیث د امام بخاری رحمه الله چې آخري حدیث راوړی، ابو هريره رضی الله عنه فرمایي، واذا الله رسول فرمایلی دي کلمتان خفیفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان الى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. دو کلمې دي چې په جبه باندې ډېرې اسانې دي، ځکه نور باندې ډېر وخت لګیږي او نه سختې دي، خو دومره ده چې په تله د میزان کې ډېرې درنې دي، او زموږ او ستاسو رب رحمان ذات ته ډېرې محبوبې دي. هغه دا کلمې دي چې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. په دې اعمالو کې یو بل عمل هغه ښه اخلاق دي، دې باره کې غواړم چې مختصر وضاحت وکم او یو درې احادیث بیانوم، او د الله سبحانه وتعالی نه دعا کوم چې دا ښه اخلاق مونږ ته را نصیب کړي. ابو الدرداء رضی الله عنه فرمای، دا حدیث امام ترمذی رحمه الله په خپل سننو کې راوړی، فرمای وی رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي چې ما من شیء اثقل في ميزان المؤمن يوم القيامه من حسن الخلق. هیڅ یو عمل هغه نشته دی چې هغه ډیر درونی په تله د میزان د مؤمن کې د قیامت په ورځ باندې، من حسن الخلق د ښو اخلاقو په شان. یعنی ښه اخلاق چې تله د میزان څومره درنوي، نو داسې بل هیڅ یو عمل یې نشي درنولی. او بیا فرمایي په آخري جمله کې چې وإن الله يبغض الفاحش البذية، الله سبحانه وتعالی بغض کوي، بدی ګڼي، بدی راځي هغه بنده چې هغې فاحش وي، بد زبان وي او بد اخلاق وي. نو دا حدیث موږ ته دا پیغام راکوي چې حسن الخلق سبب ثقل الميزان يوم القيامة، ښه اخلاق دا سبب دی د دې چې تله د میزان ورباندې ډیره درنیږي. اوس که چا سره احساس او غم وسری، نو پکار ده چې هغه د ښو اخلاقو کوشش وکړي، اهتمام وکړي. یو بل حدیث ابو هریره رضی الله عنه فرمای، دا حدیث هم امام ترمذی رحمه الله ذکر کړی په خپل سننو کې، فرمای وی سئل رسول الله صلی الله علیه وسلم، د الله د رسول علیه الصلاة والسلام نه تپوس وشو صحابه کرامو کې دا کمالو چې داسې بهترین تپوسونه به کول، داسې پوښتنې به کولې، ځکه هغوی سره غم و، هغوی سره احساس و،
د خپل ځان په باره کې د دې امت په باره کې چې څنګه به مونږ د قیامت په ورځ کامیاب شو. نو تپوس ته وشو عن اکثر ما یدخل الناس الجنه، د هغه عمل باره کې چې د هغې په وجه باندې ډیر انسانان جنت ته داخلیږي. دا ډیر مهم سوال دی. د الله رسول علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل چې تقوى الله عز وجل وحسن الخلق. ډیر انسانان چې جنت ته داخلیږي د هغې وجه دا ده چې د الله تقوا، د الله نه ویره، چې انسان د الله سبحانه وتعالی د اوامرو لحاظ کوي او د الله د نواهیو نه ځان ساتي، د الله د دین غم او احساس ورسره وي، نو دا جنت ته ډیر انسانان په دې ځي او بل په ښو اخلاقو باندې. بل یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، نبوي حکم دی دا، ان اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم اخلاقا. د الله رسول فرمایي چې په تاسو کې کامل مؤمن هغه دی، او دا ډیر لوی بشارت دی، لوی زیری دی چې د الله رسول یو انسان ته کامل مؤمن ووایي. وایي دا هغه مؤمن دی، هغه بنده دی د الله، احسنهم اخلاقا، چې د هغه اخلاق ښایسته وي. او بیا فرمایي وخیاروکم خیاروکم لنسائهم، او په تاسو کې غوره هغه دی، غوره انسان، غوره مؤمن، غوره بنده چې هغه د خپل کور والا سره ښه وي. وجه دا ده چې دا کور والا اکثر کمزوري، او بل دا ده چې د کور والا تربیت ته ډیر محتاج وي، نو د هغوی سره ښه اخلاق، د هغوی تربیت، د هغوی خدمت، دا د الله رسول فرمایلی دي چې دا غوره انسان دی. بل آخري حدیث چې امام مسلم رحمه الله راوړی دی، عائشة رضي الله عنها فرماي وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ماذا الله رسول عليه الصلاة والسلام نواردل شغفر مايل، إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. يوم مؤمن دخو أخلاقه بوجب عندي أغا كولي شي إذا أغا عابد أجر رالانديكي کم چې د ورځې روجې نیسي، او هغه عابد چې د ورځې روجې او د شپې د الله سبحانه وتعالی په تعلق کې په قیام ولاړ وي. دا هسې که سړی سوچو کې عملي دا ډېر ګران عبادت دی چې د شپې سړی قیام کوي او د ورځې روجې نیسي، خو یو بل مؤمن د ښو اخلاقو په وجه باندې کولی شي چې دا اجر رالاندې کړي. نو دا حدیث دا پیغام موږ ته راکوي، دا درس راکوي چې حسن الخلق سبب الازدیاد فی الاجر، ښه اخلاق چې دي دا د دې سبب ګرځي چې د انسان اجر ورباندې زیاتیږي. هغه عمل چې تا به نه کړی، الله سبحانه وتعالی به ستا په اعمالو د حسناتو کې ولیکي. اخره کې یو مختصر غوندې وضاحت هغه دا کومه چې دا ښه اخلاق څه ته وایي. موږ چې دا ټکي اورو نو زموږ ذهن ته دا راځي چې یاره سړی ډېر لږ وخاندي او چا سره نرمی وکړي، د چا خدمت کوي، احسان کوي، نو دا ښه اخلاق لري. دا ښه خبره ده چې په شرعي حدودو کې دننه سړی وخاندي او یو د چا تعاون وکړي، احسان ورسره وکړي، دا ښه اخلاق دي. خو دا کامل مفهوم نه دی د ښو اخلاقو، ځکه د ښو اخلاقو مفهوم هغه دا دی کوم چې علما کرامو لیکلی دی، هغه دا دی چې ښه اخلاق څه ته وایي، المروءة والدین، چې په یو انسان کې سړیتوب وي، سړیتوب او بې ځایه کارونه نه کوي، د فحاشي وغیره نه ځان ساتي، سړیتوب پکې، او بل د دې سره سره پکې دیني. نو چې یو بنده کې سړیتوب وي او په هغه کې دیني کامل، نو دا د ښو اخلاقو والا دی. نو دا داسې یوه جامع جمله ده چې دین په سړي کې، نو هغه د الله سبحانه وتعالی حقوق هم ادا کوي، د الله عبادت هم کوي، د الله سره شرک نه کوي، د الله د دین لحاظ هم کوي، د الله د دین دفاع هم کوي، او د هغې سره سره څومره چې کولی شي د الله د مخلوق سره احسان کوي، نو د هغې به ډیر تفصیل دی، د خپل والدینو سره احسان کوي، د هغوی خدمت کوي، او د هغې نه واخله د خپلو ملګرو، د ګاونډیانو، د عام بندګانو خدمت کوي. امام ابن قیم رحمه الله فرمایي چې انسان په دوه خبرو باندې کمال ته رسیږي، یوه دا چې عبادت الخالق و خدمت المخلوق، د الله سبحانه وتعالی عبادت په اخلاص، په توحید، په مینه او په احساس باندې، د الله عبادت او د الله د مخلوق خدمت. نو الله سبحانه وتعالی دې وکړي چې
دا کم احادیث من بیان کړه چې په دې باندې موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. والله تعالی اعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. او هغه کسان چې هغه د الله د جلال او د الله د عظمت نه منکر دي، د الله د وجود نه منکر دي، حتی په قیامت کې به هغوی د الله د لیدلو توان نه لري. انسان چې د په مخلوق کې د مخلوق په هر ذره کې سوچ وکړي، نو د الله هغه عظمت انسان ته چې دی د هغې وضاحت کیږي. د نصیحتونو نه ډک آیت او د عبرتونو نه ډک آیت هغه دا دی، الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي: افرأیت ان متعناهم سنین ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. که چېرته دا قرآن کریم مونږ په غر باندې نازل کړی وي، الله فرمایي دا غر به د الله دا د الله د ویرې نه ټوټه ټوټه شوی و. دا اوختون او دا سمون او دا بدلون په لوري د هدایت او دین دوستۍ او د یوون په لوري نور د همت او د دلیل او د حجت لاسونه د تیریدنې د انصاف او